السلام علیکم ډیر سټوډنټس زه اشرف سعید وزیر د جینیس کوچینګ اکیډمي نه تاسو سره مخاطب یم میشه په شارټ ټریک سره د اسټیچومټریک چیکینګ ام سی کیوز ډیسکشن وا سٹارټ کړایو چې تاسو څنګه په ایکټ ام ډی کېټ کې په شارټ ټریک سره د خپل ټایم بچ کول د پره څنګه ډایرکټ وداوت فارمولا ام سی کیوز کیسه ای کیلکولیشن ولې اګه مثلا ام سی کیوز دو if the mass of calcium dichloride یا means calcium chloride is 333 gram it contains particles مثلا ام سی کیوز دو دا یی چې کچری calcium chloride دی هغه دی مثلا 333 gram هغه کې ته وشای پارټیکل څومره وي پوه شئ نو په دا کې څومره پارټیکلز وي دا به میشتو سو دا نمبر د کیلکولیشن ام سی کیوز کا چیرته په نومیریکل ټایپ ډیل کې بیا ته تقریبا 45 سکند ټیم په ایتا ټیسټ کې چې ټیم تاو سے 45 سکند ټیم دی ام سی کیوز بیا ته دا په شارټ ټریک سره کې سرانګي شارټ ټریک تاو سے بیا لنټي میتھډ طرف ته اشاره درې چې اکثر کې سټوډنټونو په ټیسټ کې څه وجه پته چې ټایم مینجمنت وجه امی سره دی درته کیلشیم کلورایډ 333 ګرام دی په لوته دا ولي کې چې د کیلشیم کلورایډ چې کوم دی دا څه دا یو مول برابر دی 1 مول برابر دی او دا یو مول کې څومره د ماس څومره دی د فارمولا ماستر فاین کدا د څه یو مول وی کیلشیم می سره 40 دی کیلشیم 40 شو کلورین څه دی یو کلورین 35 کلورایډ 35.5 دی ضرب 2 در نشه سی 71 راځي نو دا مطلب چې 40 جمع 71 نه می سره ټوټل راځي 111 ګرام means 111 ګرام پر مول because this is the mass of 1 mole of calcium chloride دا د یو مول ماس دی در کړای مشته سم را دی 333 ګرام دی ورنه وړي شي پارټیکلز نو موږ هم نه وړي نو it means چې د یو مول 111 ګرام برابر دی پاکه مشته یو ګډو نمبر اف پارټیکل وي 6.023 multiplied times for 23 particles. The mission kabla pa chaga ko mass of particles ke. Which da ta yazo barbarawo with the given mass 333 gram di. Which is 333 gram barbara da kada matlab da jidam 3 time increase karayega. No pa 3 ke da ta yazar berka 333 3 multiply 111 no 333 gram sir. Che mass 333 gram increase sho. Da kada matlab sha che the particle je kimi di unit je kimi di calcium dichloride hoga 333 gram increase shim sara multiply 3 no 3 9 3 दुनी 6 और 3 0 0 3 4 18 नो मिश्रा हुई 18.0 9 ضرب 10 की ताकत 23 यो द ऑप्शन भी याद है इशारे का चिर ददुले दिले पके वडियो आउटसाइड द इशारा यारो नो 1.8069 multiplied 10 rest to the power 23 ऑप्शन करेक्ट है मिश्रा तो एमसीक्यू से मिश्रा द्रिमी मिश्रा कलर कड़ा है 3 मोल्स बिल्कुल द 3 मोल्स को बराबर दा 3 मोल्स भी नहीं दा यो मोल बराबर दा 3 टाइम इंक्रीज आई मिश्रा दा 3 मोल्स बराबर दा को मिश्ना मोल नदी गोष्टी दा गलत आवले द प्रदा ऑप्शन दरकड़ा मिश्ना मोल नदी गोष्टी मिश्ना सही गोष्टी दी पार्टिकल दी गोष्टी दी जे पार्टिकल गोष्टी दा ऑप्शन गलत शो बल दा मिश्रा 18.069 multiplied times for 23 होदल दा वर्कड़ी स्टडी molecules with the option को सही दी the value सही द numerical value वही दा कीमा दागा की सादो दागा के it means दागा type of MCQ सा सवाल शी چې دوا کانسپټ یې په یو ځای ته باندې کړی دي ته یو خو ویلی درنه وړي دا کیلکولیشن باندې پیږي کنه بل دا ته چک کوي چې ته په دا پیږي چې دا کیلشیم کلورایډ چې کیم دی دا مالیکول دی که فارمولا یو نه نه دا مالیکول نشي کېدای مالیکول خو ټوټل نان میټل نه جوړي کولین باندې دا آیونیک باندې نو دا څه دی سره فارمولا یو نه دی نو دا آپشن غلط شو دا ویلیو صحیح ده خو دغه ځکه غلطي وکړه پکې نو دا خو غلط شو بل دا روشه 1.8069 multiplied times for 24 څه شي دی فارمولا یونټ بل دا روشه 1.8069 multiplied 10 raised to the power 24 molecules دا او دا یو کی ساده او صرف دغه څه کې میسټیک دا مالیکول دی دا فارمولا یونټ دی نو اټ مینز چې دا اشاره دی درته وړي دا آپشن کریکټ دی مستر کیمیو کریکټ دی مستر کریکټ آپشن دا غي دی نو دا تاسو ډایرکټ په شارټ میتھډ دا کیسه وې زر درمه نومیریکل میتھډ دا او اکثر کې سټوډنټس چې کوم دي دا نمونه کیلکولیشن ام سی کیوز د نومیریکل اون د ډیټا لکه فار ایگزامپل د لګي مشتا گیون ډیټا شیر کړی ته کنه د چې نم مستر چې کوم دای ما شیر کړای دی ایسه شي CaCl2 333 gram دی امی سره د پارټیکل غوړي وسه د فارمولا ولي چې نمبر اف مولز از ایکوال ټو ماس ډیوایډ بای مولر ماس پدا کې ډایرکټ پارټیکل نشته چې پارټیکل ورا ولي پارټیکل از ایکوال ټو نمبر اف مولز ملټیپلای ان ا نو دا کې ډایرکټ مو سره ماس نشته دا ماس متر دی مول کنه دی نو زه تاسو څه کسای تاسو په نومیریکل کې دا څه کسای اکثر کې سټوډنټس شارټ ټریک په کانسپټ نه وی دی بیا په میډیکل ټیسټ کې دا میتھډ استعمالوي ول دا نمونه میتھډ چې ته په پیښه ته ډایرکټ په 45 سکند کې 10-15 ام سی کیوز کړای شي او چې په دا میتھډ ته درنه په شارټ میتھډ نه درنه تو سره پراپر کوچینګ نه وي نو دا مطلب دی چې ته د ام سی کیوز په 45 سکند په زیاده تقریبا ته 6 to 7 ځنه سټوډنټس 10 منټ را ساتم په غلي دا مطلب چې دا ام سی کیوز ته وروسه او باقي چې کوم ام سی کیوز هغه تای ټایم دی هغه ته په دا ام سی کیوز ځای راکو نو باقي چې کله ته نه ټیسټ نه روزه به وته چې مو سره ټایم کامو ټیسټ فور ایزي او ټایم کامو کمی په تاسو کې سټوډنټ سره سي نمبر اف مول از ایکوال ټو په تو ماس کوډ کې 333 ګرام دی मोलर मास इतना फाइंड के उस बदल के तब बोश मोलर मास फाइंड के कैल्शियम 40 और 2035.71 ग्राम पर मोल दा चौक 111 ग्राम पर मोल शी दगना दूसरा ग्राम कैंसल
111 एकन एक دا په 3 डिवाइड کا په 111 چې دا ډیوایډ کړي نو دوسرا او 3 روشي وسه دوسرا سیمول روغل 3 مول روغل وسه دا په وجدا میتر باندې 3 مول روغل دلته ډایرکټ نشو چې 1 مول 111 ګرام برابر دی 333 ګرام ورکړي ډایرکټ کې چې دا 3 ټایم انکریز دی نو 3 مول شول مول کې دا ام سی کیوس په پارټیکل په زیم مول غوښتي نو ډایرکټ 3 مول وي دمرا لینث میتر ضرورت نه وس دا امونه خدای دا نه غوړي امونه پارټیکل غوړي وسه ته بیا څه پتا کې پټ کوي particle is equal to 3 mole. The per mole is the opposite section. Mole 3 mole multiply. You get the number 6.023 multiply 10 raised to 23 particles. You per mole means the for 1 mole के दमरा particle. The positive दी positive 1 दी होता minus 1. दाउ सारा cancel शी. और 3 ज़रबे 6 3 3 9 3 2 6 3 0 0 3 6 18 18 ज़रबे 10 की ताकत 23. दा ऑप्शन नष्टा पर मिश्रा क्यों ऑप्शन दा इशारा दिला बढ़िया के इशारा 8 0 6 9 ज़रबे 10 की ताकत 23 ऑप्शन में मिश्रा मौजूद है पार्टिकल उससे शायद फार्मूला यूनिट थी आगा ऑप्शन आगा करेक्ट ऑप्शन दमरा लेंथ मेथड करो गई और दमरा शॉर्ट मेथड बंदे रोगाई बचे तो द शॉर्ट मेथड पाता ही नो सिस्टम दमरा विजदा मेथड बंदे दरे में चखपल टाइम जाए पे उतना रिक्वायर्ड टाइम के 45 सेकंड टाइम को तो यूएन सी कम से कम प्राइस है और दूसरा पुराना गो जोन फर्स्ट का और 50 दिन डियर स्टूडेंट्स निशो जेकी मो फर्स्ट ईयर क्लासेस दी په سبو 6 بجې باندې په خیبر هاسټل کې فرست فلور کې لګیا دي د کیمستري فرست ایئر کلاس د میتھمیټکس فرست ایئر کلاس دا شری دي او چې موږ د کیما د کوچینګ کلاس ای انډیکیټ او د کیټ انجینیرینګ تایراولې ده پورا نو دا د پورا چې کیمه میشو غدای کلاس ای او په 16 تاریخ او 16 جون باندې د عید نه سټا ان شاء الله سٹارټ کیږي او رجسټریشن سٹارټ دی او تاسو خپل سیټ وکوای شئ اوکې ویش بیسټ اف لک